سلام او احترامات په دې هیله چې ټول برابر او جوړ اوسئ. نن په دې ویډیو کې تاسو ته یو طریقه ښیم چیرته غواړئ تاسو خپل د جیمیل اکاونټ محفوظ وساتئ د هیکرانو نه. یعنی هیڅوک هم نشي کولی بیا چې تاسو چې کوم جیمیل اکاونټ وي، تاسو کوم ایمیل وي، هغه تاسو ته هیک کړي، یعنی تاسو د لاسه واخلي، هغوی ته لاړ شي. نو په دې ویډیو کې تاسو ته طریقه ښیم چې خپل د جیمیل اکاونټ تاسو څنګه د هیکرانو نه ساتلی شئ محفوظ، یعنی چې هیڅوک یې هیک نه کړي، هر وخت به تاسو سره وي. نو دې ته وایي 2 سټیپ ویریفیکیشن. باید تاسو په خپل جیمیل اکاونټ کې 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ. 2 سټیپ ویریفیکیشن دغه دی ملګرو چې کله تاسو جیمیل اکاونټ جوړ کړئ ایمیل، هغې کې اول نه 2 سټیپ ویریفیکیشن نه وي آن، نو هغه به تاسو پکې آن کوئ. نو زه درته د طریقه ښیم چې څنګه په جیمیل اکاونټ کې دغه 2 سټیپ ویریفیکیشن تاسو آن کولی شئ. کله چې تاسو دغه 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ خپل جیمیل اکاونټ کې، هغې نه بعد بیا هیڅوک هم نشي کولی چې ستاسو دا جیمیل اکاونټ هیک کړي او تاسو نه یې واخلي. نو که چېرته تاسو د یوټیوب چینل پې جوړوئ، نو ډېر مهم وي که نه، تاسو یوټیوب چینل وي یا بل کار وي یا همداسې ایمیل وي، ستاسو خپل شخصي ایمیل ده، نو هیڅوک هم نه غواړي چې د چا ایمیل یو بل څوک خلاص کړي. نو باید په خپل ایمیل اکاونټ کې جیمیل کې 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ. نو راځئ ورځو تاسو طریقه ښیم په کومې طریقې سره کولی شئ تاسو د خپل جیمیل اکاونټ 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ. نو نه غواړم چې ویډیو اوږده شي، راځئ زه د موبایل سکرین کې تاسو ته ښیم چې په کومې طریقې سره یې کولی شو. ټول نه مخکې به تاسو لاړ شئ خپل موبایل سیټینګ ته، یعنې خپل د موبایل سیټینګ به تاسو خلاص کړئ. د سیټینګ له لارې به تاسو ورځئ خپل جیمیل اکاونټ ته چې غواړئ تاسو په خپل جیمیل اکاونټ کې 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ. نو دا زما موبایل سیټینګ ته، او په سیټینګ کې تاسو ته ګوګل اکاونټ خلاصومه طریقه درته ښیم. نو زه سیټینګ ته لاړم او په سیټینګ کې به لاندې کوز شئ، دلته به تاسو ته یو آپشن راځي ګوګل. نو سمپلی تاسو ګورئ ملګرو دلته په دې ګوګل باندې به تاسو اوکې وکئ. تاسو ته دلته خلاصیږي ګوګل، د ګوګل اکاونټ تاسو ته خلاصیږي. دلته زما یو جیمیل خلاص ته دی کې ما 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړی دی، باندې زه اوکې کوم، یو بل جیمیل ورته انتخابوم، په هغې کې ما 2 سټیپ ویریفیکیشن نه ده کړی. نو دا ګورئ ما دې جیمیل ته چینج کړلو. دلته ګورئ دې خوا کې چې اوکې وکئ تاسو جیمیل چینج کولی شئ. نو بیا منیج یور ګوګل اکاونټ باندې اوکې وکئ لاندې. دا وګورئ تاسو ته به د ګوګل اکاونټ خلاص شي، هماغه چې په کوم اکاونټ کې تاسو غواړئ 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ. دا ګورئ دغسې طریقې سره به تاسو ته جیمیل اکاونټ خلاص شي. پاس سر کې ګورئ تاسو ته آپشن یې درکوي پرسنل انفو او ډیټا پرایویسي او دغسې آپشن یې دي که نه. نو تاسې به دې خواته راشئ، دلته به وګورئ سیکورټي. نو دلته دا تاسو ګورئ سیکورټي آپشن ده په دې کې، په دې سیکورټي باندې به اوکې وکئ. چې کله مو سیکورټي اوکې کړه، لږ لاندې وګورئ تاسو ساین ان ټو ګوګل پاسورډ نه لاندې نو تاسو وګورئ 2 سټیپ ویریفیکیشن ده. دلته لیکلي یوز یور فون ټو ساین ان یا 2 سټیپ ویریفیکیشن. نو 2 سټیپ ویریفیکیشن باندې به اوکې وکئ. خپل براوزر به ورنه انتخاب کړئ، لکه زه ورته کروم انتخابوم، یعنې کروم براوزر نه زه ورځم او دې کې 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کوم. نو دلته به تاسو ته نیکسټ دغسې یو صفحه خلاصه شي د 2 سټیپ ویریفیکیشن دپاره. دې ته تاسو سیټ اپ وکړئ، یعنې پروټیکټ یور اکاونټ وذ 2 سټیپ ویریفیکیشن. تاسو د خپل اکاونټ پروټیکټ یعنې حفاظت وکړئ د 2 سټیپ ویریفیکیشن سره. دلته یې لیکل کړي چې دا د هیکرانو نه تاسو اکاونټ بچ کېږي او دغسې طریقه. نو لاندې ګورئ ګیټ سټارټډ باندې به اوکې وکئ. ګورئ لاندې ګیټ سټارټډ باندې چې اوکې وکړو، تاسو ته دلته د دې سیټ اپ خلاصیږي چې تاسو دلته د دې اکاونټ لپاره 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کړئ. نو دلته یې زما بل جیمیل سلیکټ کړو، زه به پاس سر کې به اوکې وکړئ او همغه جیمیل ورته سلیکټ کوم چې کوم کې زما 2 سټیپ ویریفیکیشن نه ده آن. نو دلته ګورئ دلته زه پاسورډ لیکم او ساین ان کېږم. نو دا ما پاسورډ ولیکلو او همدې اکاونټ ته ساین ان شوم. دلته بیا 2 سټیپ ویریفیکیشن آپشن تاسو ته خلاص شو. دلته لاندې وګورئ تاسو ته لیکلي دیز ډیوایس کین ګیټ پروموټس، یعنې تاسو زما موبایل ښیي چې ریلمي کې 2 سټیپ ویریفیکیشن آن کوئ او که نه هغې نه لاندې تاسو ګورئ به دې به اوکې وکئ. شو مور آپشن کې 2 آپشن دي، سیکورټي کی او بل لیکلی ټیکسټ میسج اور وایس کال. په دې به اوکې وکئ، ټیکسټ میسج اور وایس کال په دې به اوکې وکئ. چې تاسو دلته ګورئ خپل هیواد کنټري به ورته انتخاب کړئ دې ځای کې ښه. نو کله مو چې ټیکسټ باندې اوکې وکړئ، دلته به خپله کنټري انتخاب کړئ. زه افغانستان انتخابوم. نو دلته وګورئ ما افغانستان اوکې کړو، تاسو چې د هر یو کنټري نه هغه به انتخاب کړئ. نو دلته به خپل موبایل نمبر ولیکئ په دغه طریقې او لاندې ګورئ دلته لیکلي چې هاو ډو یو وانټ ټو ګیټ کوډز، یعنې کوډ څنګه غواړئ چې تاسو ته ورسیږي، ټیکسټ میسج یا فون کال. نو ټیکسټ میسج به اوکې کړئ، لاندې به نیکسټ باندې اوکې وکړئ. زه غواړم چې ما ته په میسج کې کوډ راشي چې هر کله زما دې اکاونټ ته څوک ساین ان کېږي یا زه په خپله ساین ان کېږم. نو دلته وایي چې تاسو خپل اکاونټ نمبر ویریفای کړئ، کنفرم دیټ اټس ورک. نو ګورئ تاسو ته به د ګوګل د خوا نه یو کوډ راشي، پاس سر کې وګورئ ما ته میسج راغی. دغه کوډ به تاسو راواخلئ دې ځای نه،
دلته وګورئ د ګوګل د خوا نه دستي ماته یو کوډ راغی. دا کوډ راواخلئ، دا به ځان سره نوټ کړئ او دلته به یې ولیکئ په دې ځای کې. ګورئ انټر د کوډ. نو کوډ به دلته ولیکئ چې کوم کوډ تاسو ته په میسج کې راشي. باید ستاسو دا نمبر خلاص یعنې آن وي. لاندې به نیکسټ باندې اوکې وکئ. نو دلته ګورئ دا ویلیډیټینګ پن شولو او ګورئ ورته اټ ورکډ ټرن آن ټو سټیپ ویریفیکیشن یعنې اخري سټیپ د دریم. نو لاندې ګورئ ټرن آن. په دې ټرن آن باندې چې کله اوکې وکئ بس تاسو کار خلاص شولو. دلته ستاسو ټو سټیپ ویریفیکیشن د جیمیل لپاره آن کیږي. نو ګورئ ټرن آن باندې زه اوکې کوم. دلته ټرن آن مې اوکې که. نو ګورئ ورته زمونږ ټو سټیپ ویریفیکیشن آن شولو. اوس وګورئ دلته اپشن راغی ټرن آف. نو ګورئ چې زمونږ ټو سټیپ ویریفیکیشن آن شولو ځکه موږ ته ټرن آف لیکي. اوس لاندې وګورئ دلته لیکلي دي چې ویریفاید د موبایل نمبر ویریفاید شولو. صحیح شو. وګورئ ماته یو ایمیل هم راغی، 2 ایمیل راغلی ماته چې دې کې هم لیکلي دي چې ستاسو د اکاونټ ته ټو سټیپ ویریفیکیشن آن کیږي، آن شولو. دا وګورئ ټو سټیپ ویریفیکیشن ټرن آن. نو دلته لیکل شوي دي چې دې جیمیل لپاره ستاسو د ټو سټیپ ویریفیکیشن آن شولو. صحیح شولو. دلته ایمیل هم تاسو ته راځي. دا بل ایمیل خلاصوم او په دې کې ماته د ټو سټیپ ویریفیکیشن په اړه معلومات راکړي دي. همدغه اکاونټ ته ایمیل راغی. فون نمبر ایډیټ فار ټو سټیپ ویریفیکیشن. وګورئ ستاسو د فون نمبر د دې ټو سټیپ ویریفیکیشن لپاره اضافه شو ستاسو په دې جیمیل اکاونټ کې. نو دا زه بیرته راځم هماغه اکاونټ ته چې کوم کې ما ټو سټیپ ویریفیکیشن آن کړ. بیا سکیورټي ته راځم او په سکیورټي کې وګورئ اول زما ټو سټیپ ویریفیکیشن ته ټیک مارک نه و شوی. نو اوس لاندې کوزیږم او دلته وګورئ ټو سټیپ ویریفیکیشن ته ټیک مارک وشو. نو اوس هر کله چې څوک تاسو په خپله یا بل څوک د بدل موبایل یا کمپیوټر نه لوګین کیږي د جیمیل ته، نو دلته بس تاسو د موبایل نمبر ته یو کوډ راځي، هغه به لیکي، بیا به لوګین کیږي که چېرته ستاسو پاسورډ هیک هم کی. نو هیڅ کله څوک نشي کولی چې ستاسو دغه اکاونټ هیک کی. ګورئ ټرن آف آپشن راځي، دلته تاسو بیرته دا ټو سټیپ ویریفیکیشن بندولی شئ. نو دغه یو مکمل پروسس طریقه وه تاسو ته مې شیر کړله چې په دې طریقې سره تاسو د خپل اکاونټ پروټیکټ کولی شئ، یعنې څوک یې نشي هیک کولی. په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوې وي د ویډیو لاندې لایک بټن ته ضروري درسره لایک کړئ. که چېرته زموږ په چینل کې نوي یئ سبسکرایب یې کړئ، ورسره غوږ یې بیل آیکن بیا آل باندې اوکې وکړئ تر څو زموږ هر نوی اپډیټ ویډیو تر تاسو په وخت در ورسیږي او تاسو یې وګورئ. ښه وخت ولرئ بله ویډیو پورې.